او د ځمکې مخلوق دارنګ په دریاب کې دنه کبان او میان دارنګ د الله یو بل مخلوق ته چې هغې ته فرشتې وایي. فرشتې الله پیدا کړي دي او د دې ټول مخلوق نه مخکې پیدا کړي دي. کائناتو کې جمادات او دا نباتات چې څومره دي د دې ټولو انسان پیریان حیوانات کبان د دې ټولو نه الله مخکې فرشتې پیدا کړي دي او دې د نورو نه پیدا کړي د رڼا نه. زموږ علما او طالبان وایي چې دا فرشته څه شی دی؟ یو جسم دی خو لطیف دی غیر مادي، لکه زموږ جسم دی نو یو ماده لري، هغه موږ په سترګو یا په لاسونو محسوسو. او فرشتې داسې یو جسم دی چې لطیف په سترګو موږ ته نه ښکاري، موږ یې نینو. او نورانی مخلوق دی، د نور نه پیدا دی. او یتشکل باشکال مختلفه په مختلفو شکلونو ځان بدلی. جنات جنم پیری دام یو جسم دی لطیف، نخکاری مونږ ته محسوس کیږي نه مونږ ته، خو هغه د اور نه پیدا دی. ناریون ورته وایي، اور نه پیدا، د نور نه پیدا او پیریان د اور نه پیدا. نور دواړه په مختلفو شکلونو ځان بدلی، کم شکل چې غواړي نو په هغه شکل ځان جوړولی شي. نو فرشتې نورانی مخلوق دی او په مختلفو شکلونو چې غواړي ځان بدلی، ځان انسان جوړولی شي او په انسانانو کې چې کم شکل یې خوښي هغه اختیارولی شي. دا خدای طاقت ورکړی. دا فرشتې څه په آسمانونو کې خورې دي او څه په ځمکه کې دي. چا ته یو ډیوټیا والا ده او چا ته بله ډیوټیا والا ده. څوک لګیا دي جنتونو کې خدمت او کار کوي او څوک لګیا دي دوزخ کې کار کوي، د دوزخ اور بلی. څوک په دې فضا کې لګیا دي په دې وریځو، بعضې فرشتې په دې وریځو مقررې دي. یسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. دا وریځې دې پسې یو فرشته لګېدلې او هغې په کروړه وایي. دا برېښنا د هغه فرشتې د کروړې برېښنا ده، دې سره بجلی پیدا شي او چغه وباسي. د اواز د خولې نه هم د بجلی طاقت بار روزي. او دې سینسدانانو ته پته ده، انجینیرانو ته، چې هغه یو چابک سره څومره بجلی دې پیدا کوي په وریځ کې. او د خولې نه چې څومره دی بجلی راوباسي په هغه وریځ کې، نو دا دومره ډیره ده چې د دنیا دا ټولې بجلی طاقت یو ځای کې، نو د هغې څه کروړم او اربونې سه تم نه رسي. نو څه په وریځ مسلط دي، هغې کې یو طریقې سره حرارت پیدا کوي، اوبه ترې وری، یا سنور کیفیات دی. څوک لګیا دي په آسمان کې، د آسمان په دروازو د هغې ډیوټي ده، دروازه کولاوی او بنده بندی. او چا د الله عرش نیولی دی، والذین، هغه فرشتې چې هغې حول العرش، د الله د عرش نه ګیر چاپیره دي، هغې هم د الله تسبیح وایي، د الله عرش یې نیولی دی. او بعضې فرشتې داسې دي چې هغې صرف د الله عبادت کوي په آسمانونو کې. یو ځل اسمان نبی علیه السلام وی اسمان چنگار کوي، اتت السما، اسمان چنگار کوي. او دا ولا مناسب دی چې د اسمان چنگار وکړي، وی ځکه چې یو لیش داسې ځای په آسمان کې نشته چې په هغې یو فرشته الله ته په عبادت نه. څوک په ولاړه، څوک په قیام، څوک په رکوع، څوک په سجدا. او قرآن شریف کې الله فرمایي چې دې ستړي کېږي نه، لا یسأمون، ستړی پې نه راځي، نه ډوډۍ تاجت شته، نه خوب تاجت شته. داسې الله پیدا کړي دي، نه ستړی پې راځي، نه ودي کېږي، نه پې بیماری راځي او نه ولا مرض راځي. اس قسم خوراک او سکاک ته ضرورت نشته، داسې مخلوق خدای پیدا کړی دی. لکه موږ کې دا سترګې رپو پې ستړي کېږو نه، او دا سا اخلو پستړی کېږو نه،
دق رنگ فرشتی خپل عبادت کئی لکه دمون دستر گو رفول و ساغشتو نپستڑی کی گئی و نو تا تکلیف رسیگ پا وم اسمان کی یو کوتا دا بیت المعمور و تاوی نبی علیہ السلام فرمائی وی روزانا و یا ذر فرشتی پا دی بیت المعمور کے عبادت کئی او چی کمی فرشتی یو ذل پاغی کے عبادت اکو تر قیامت پوری داغی نمبر برا نشی دمرا دا اللہ فرشتی دغا فرشتی چی دا اسمانونو کی پسجدو اللہ تپرتی دی چی کل دا قیامت رس شی او اسرافیل علیہ السلام شپیلے ہوئی نو دی با دا سجدی نصر را پورتا کی نو سبا وئی بور اربون کربون کال عبادتی ہوئی سمرا مدمخ کی پیدا دی و قیامت بکل رازی وی سبحانکا یا اللہ تدہر ابن پاک ربنا یا ربنا اے زمونگا رب ما عبدنا کا حق عبادتی کا اللہ استاد شان سر چکم عبادت مناسبو نو اللہ گوری اغسم دلونکا سمرا کل عبادت در یان پاک متواتر او طول عمر او بیام دا خپل عبادت دا اللہ دا شان مطابق نگیلی ما عبدنا کا حق عبادتک اللہ استاد شان مطابق عبادت ہم دل نہ دیکھو دا دا اسمانون و دا جنتون و دا دوزخون و فرشتے ری اور بعض فرشتے پر از مکہ کے لگیا دی کار کئی دی طولو بوٹو کے فرشتے لگیا دی کار کئی دی باغونو کے کار کئی دی سندونو کے لگیا دی کار کئی دا معشوم چی پیدا شیر دی فازت کئی ویرسلو علیکم حفظتن یو مانا علماء دا کئی خدای دی ساتی دا معشوم ساتی دا تو زمون غٹ دشمن چلی سوک دا شیطان نو کدا حفظا فرشتی نوی خو شیطانانو بدا نیکان طول وجره وی اگیوی چی دا نیکی کئی او دا عالم دا علم خدمت کئی نو دا خلق پڑونو کی وسوسی چی کنا دا غلطی اکلا دا گونه اکلا دا چی دا خلق دا دی علماو نو دا دی نیکانو ندر طور شی او دین سرمین دا خلقو ختم شی مدرسی پس لگیا دی وسوسی چی شیطان نو کدا شیطان خستا سخت دشمن دے دا عالم دا نیک سڑی نو کدا حفاظت کون کی فرشتے نوے نو دا ٹول نیکان و عالمان بے وجری نو خدے پاک دا غی فرشتو پا ذریع حفاظت کئی او دا حفظ تنیو بلا مانا علماء کئی چی زمان دا عمال و حفاظت کئی سنگا کرام الکاتبین و تاون خی طرف تا پا دیو گن آستی دی او دا غا فرشتی ستانے کیلی کی او گس طرف تا چکا میں فرشتے ناستی دی داستا گناہوں نے لکی رضا منگ دا عمال و افادت کی زن سر محفوظ کئی کرام الکاتبین او دونا دا انسان سر مین دا منگ سر والا خدای مین پیدا کری دا او نیکی سر والا خدای مین پیدا کری دا اللہ اللہ پا حکم لگیا دی لکل کئی چی منگ یو نیکیو کدل تیزان سر او لکی دا نیکی او چی گناو کو نو چی دا گست طرف تا پرشتک لقلم راوالی و لکل کئی نو دا آخی طرف والا وطاوی صبر وطاو کو ملی که کتوبه و بس نو کتوبه و استا خو بس ختم شوی نلی کی او کتوبه و نوستا نا آغا بیا لکی دا آخی طرف والا مشر دے دے امیر دے وی صبر وطلق بیاو که کتوبه و بسی نو که دا بیا توبه و استا خو ختم او که بیاو نو استا بیا لیکی و یاره لک صبر نورم ورتاو که توبه و باسی نو چه سو وقت تیر شو توبه و نو استا ویزو سی ولو لیکا دمره پا مونگ رحم ده دا کرام الکاتبین جدا فرشتی لی دا مور پا گیره که ماشوم جوڑی گیل تا جدا فرشتی لگیا دی کار که دا اللہ پورا نظام چلیگی ماشوم تا اللہ القاز که ازلتا او دی معشوم کے لگیا دی تربیت دا ٹول دا فرشتو نظام دے چلے گی باران سر فرشتے اوریس کے فرشتے کائناتو کے فرشتے او دا خودے دون مخلوق تے چراغے سے انتہانشتا او دا شمیر نزیاتی دی دا فرشتے سوک پا باران مقرر دی او سوک پا اوریس او پا توفال او پا ظلم مقرر دی او سوک دا انسان پا مرگ مقرر دی دا مرگ چی چاہتے لیوٹیا والا دا غطا ازرائیل وی حضرت ازرائیل علیہ السلام دے پا خپلم ساگانے اوباسی او دا سر گنش میر پلخ کر پا اربونو کربونو فرشتے ری اگا چا پس یو لیگی چا پس بل زان لے خپل یو سیکرٹریٹ تے ویو خپل نظامی دا لکہ دل تا که دا من دا محکم تعلیم زان لے نظام یو سیکرٹری وی مشر وی او یو وزیری او لان دی سیکرٹریٹ کی خپل ملازمین کار کئی
یا محکمه زراعت شو یا بلا محکمه محکمه د پولیس ته انتظامیه شو اغوی خپل کار کې څوک اپریشن والا دی او څوک لګیا دی دا انویسټیګیشن والا دی څوک بلا ډیوټي څوک بلا ډیوټي د کارنګي الله هم د ډیوټي مقرر کړی دی د مرګ متعلق ټول د ټولو نه مشر چې کوم لوی فرشته له ازرائیل علیه السلام هغه له ځان له خپل نظام ورکړی دی بلا فرشته چا نه په یو فرشته سوبازي چا نه په بل د روحونو اندراج وغیرہ دا ټول دوی کوي حضرت میکائیل علیه السلام سره د باران او د دې ورېځو اختیارات الله واسو هغه یې نگران مو اختیار ګوره ټول الله سره دی د دې په ذریعه لګیا دی دا ډیوټي کوي حضرت اسرافیل علیہ السلام لے شپیلے ور کڑی دا یوزل نبی علیہ السلام او فرمائے الغم جنو وی سیف فکر مندی وی سنگ بغم نکو وی اسرافیل علیہ السلام شپیلے پخلو کی مندلی دا او ساری پی دا پاس ٹیٹ کڑی دی او وگی اللہ تا متوجہ کڑی جکل براتا اللہ حکم کا جید شپیلے ہوا اغلا دا غطا قد دا طول کائنات دا ختم ولو دا غدی اٹھے غطا اللہ سپارا لینا او پدے کے دا طول نا مقرب فرشتا او دا ټولو نه مشره فرشته هغې ته حضرت جبریل علیه السلام وی دا په ټولو فرشتو کې د اولې مرتبې فرشته ده او په ټولو فرشتو کې د لومبۍ درجې طاقت د له خدای ورکړی دی د ټول هرې فرشتې له خدای ګورې لوی طاقت ورکړی دی هرې فرشتې له لیکن ځکه ازرائیل علیه السلام نے یوزل نبی علیه السلام تپوس کو وی تر دې ګڼو خلکو نه سا سنګه وباسي وی ما سره خو ډېرې فرشتې دي چا پسې یو لیږم چا پسې بل خو دومره طاقت الله راکړی دی که زه په اوم اسمان کې کینم او دا خپلې دوه ګوتې لري ټول جاندار مخلوق ته مخامخ کم که انسان دی او که پیرې دی او که فرشتې دي او که میږي دی او ماشي او کبان نو په یو سیکنډ کې په دې دوه ګوتو له ټولو نه سا راښکی شم دومره طاقتونه خدای ورکړی خو پټولو کې معزز ټول معزز دي لیکن پټولو کې د ټولو فرشتو سردار او د ټولو فرشتو مشره او پټولو کې د لوی مرتبه خاوند فرشتہ دا حضرت جبرئیل علیه السلام دی وحی راوړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم جبرئیل ورته وي جبر قوت او طاقت ته وي او ایل په عبرانی کې الله ته وي دا الله طاقت روح الامین ورته وي دا یو روح دی یو لطیف شی دی او امانتګر دی چې الله ورته څه وایي امه قسې کوي دلم خدای لوی طاقت ورکړی دی څنګه دې وحی راوړي نو یو ځل ته نبی علیه السلام تپوس وکړو وی ته د عرش نه چې راځي ما له وحی راوړي څومره سات کې را رسېږي د دې ځمکې نه لومبۍ اسمانه پورې د 500 کالو مزل د لومبۍ نه دویم پورې بیا د 500 کالو مزل دویم نه دریم پورې بیا د 500 دریم نه څلورم بیا د 500 زه یو یو اسمان د بل منځ کې 500 مزل او بیا د اووم اسمان نه عرشه پورې د 500 مزل څومره مزل شو او د عرش د لاندې سطحې نه بره سطحې پورې بیا د 500 کالو مزل د پسه د الله کرسي ده نو وی ته څونه سات کې را رسېږي وی د الله رسول د سترګې د رب نه مزل دومره طاقت خدای ورکړی دستر کې درف نمزر دومره طاقت الله ورکړی شکل یې ډېر زیات ښکلی دی مزیدار او خشته یو ځل نبی علیه السلام فرمایي وی ما د اسمان په غاړه کې جبریل علیه السلام ولید وی په خپل اصلي شکل کې مې دوه ځلې لیدلی دی یو په اسمانونو کې او یو په دې اجیاد دا مکې مکرمې او علاقه د هغې کې ولاړم او د اسمان ته مې وکتل نو دې اسمان په دې غاړه کې په کرسۍ ناست وم او وی دومره غټ وجود یې چې دا ټوله غاړه یې بنده کړې وه او دومره خشته ښکلې وزرې وې دا غاړه د وزرو نه ډکه وه ښکلې مزه دا په دې استي شکل کې مې دوه ځلې لیدلې دې وحی راوړي د الله نه یې راوړي او نبی علیه السلام ته یې پیش کوي غار حرا کې ډومبۍ وحی در راوړلې نبی علیه السلام به غار حرا ته تم او هلته به یې د الله عبادت کو یو یو میاشت مسلم شریف کې راځي جاور تو شهرن به حرا وی یو میاش میں پغار حرا کے مجاورہ کڑی دا زان لوالے میں کڑی دے اللہ تا ال تب لگیو دا دین ابراہیمی متعلق او یا با اللہ پا خوبون کی دے عبادت چل ور تخاو او دا اللہ پا ذات کی تصورات او دا اغی غار حرا جبل نور کی برا غر دل اغیر بیت اللہ شریف کاری ال تب لگیو دا اللہ عبادت کی او زان سر بے ستوان اڑل تو خب اڑلا او بب اڑل او چکل با سر رد با پی تیرے شوی نو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ بی بی و دی با پس اڑل نو یو زل پا دی غار کے ناستوں دیکھ جبریل علیہ السلام راگی
د انسان په شکل او مرګری وساره نو د پیغمبر علی السلام سینه مبارک او ټول شق صدر وته دا ظلم مبارک تیران وست او د زمزم په بوې ولا وینځ او دې زلکی او تور غندې غټي اغه ته غرزولا وی دا د انسان لکه د شیطان د ناست جالی چې دا خو ته ختمه کو او بیا د ازله چې صفا کو نو یو خانه کو او پاغه خانه کې ایمان او حکمت او علم داغه نه ډکو اغه د پیغمبر علی السلام پر غونو کې ورواجو او سینې ولا بند کلا دا شق صدر درې زل علماء اتفاق کړی چې شوی دی او څوک سلورم ظلم یادې بیا یو غیبی تلالالا جلال الدین سیوتی رحمت اللہ علیہ پا خصائص کبرا کی لکلی دی نوی اتلکی یو طرف تا زود رو لنبل طرف تا بل سڑے ہو درو وزنی کرد پی درون شم بیا دو کسان کل پتلکی ما سرا بیا پی درون شم بیا بل طرف تا درے کل بیا درون یو یو بیا زیادتاو لس شو بیا درون بیا شل کل بیا درون بیا دیرش کل آخرہ کی سلو تا خبر آو رسید یو طرف تا چابلی که سل بل خوازه بیام زدرون ایو فرشته دی بل تا وی وی بس دسر خلق متلا دل خوده دمر مرتبه ور کرده که دا طول مخلوق پا دی چابلی که ور سلوان چه نو دی با پی درونی دی و تخبل مرتبه خوله نبی علیه السلام تا دا غیر نپسی و تا دا قرآن شریف آیات خو خو اقرأ لولا نبی علیه السلام آن دلوی حیبت را ناشنام دی دمر فرشتیم دی غرم دی جبریل علیہ السلام ملاقاتم دی نو پی حیبت راغی ما نبی قار انزخون لستل نشم کول نو زان تیرا ترغان باس جبریل علیہ السلام جد اخپل قوت ملکی ملکی وصف دا پا نبی علیہ السلام کی وردن نکی زان تیرا زون ری ورکو یاو تی اقرأ وی ما نبی قار انشم لستل حیبت پی راغی حیبت بیا زانت دوباره را ترغانه باس او بیا وی اقرأ لولا بی نشم لستلی نو پدرین دلی بیا زانت را ترغانه باس تو زوری ورکو نو شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ دا پیر او دا مورید پا مینس که سلور نسبتون قائل سلور نسبتون اگر اگدری دا تیزه دلتا تفصیل نکم یو تا نسبت نیکاسی وی لکه شیشه تا جسالی مخامخ ادریگی او دا خپل شکل و تخکاری نو کدا شیشه تا ادره دی خوشکل بخکاره و کدا شیشه نلر شو بیا برتزان نخکاره لکه سری یو نیک سری لام او آغا سر پا مجلس که که ناستا نو دا آغا دا شکل و تخکاری دی داغی وقتی پسود که چیر زم دا سه نیک شوی مام دا سه عبادت رو کنی خدا پوٹینه نسبت دویم نمبر تا نسبت القایی وی لکه یو سری دکاندار للال و دیوی یوڑی ما تا بکی تیل واچاوا او تیل پکی واچه دا خو لک پایداری دا شیشه دا آقا پوٹو پا نسبت شیشه آقا خوچه تو درگی بی بو چه تیخ باشه نبای دا القایی دا دلی تیل در کر یا رد با پکار که گی اس کا تتکلے نو بار بار زو تیل تیه چوا نو دیبا با دی برابری او کنا بیا لا نلی نو با دیبا با ملا پاتیش دا سی مثال لکا یا عالم لیا یا نیک سلیل لاری او دا مسئلی تا پوستی تیو کو یا بیعت تیو سراو کو نو اس با بار بار ولزی دی عالم لبزی دا مسائل بتی زدکے یا دی نیک سلیل و دا بیعت دا وضائب بتی بار بار وے نو فیدہ بدر کئی او کدی پا دامیانس کی بن کر لکڑی وکا چی تیل نا چی دریم تا وی نسبت اصلاحی وی ادا دی چی دا عالم پا دی اخبل شاگرد پورا محنت تو کیو چی کم علم دل خدای ورک آگلے ورکی یا دا پیر پا دی اخبل مرید پورا محنت تو کی او دا دل پورا خلافت ورکی جدا بس تب اس خلیفہ شوی یا دا یو غٹ نیر نیر رکوٹ نیر سڑی رو بس او سلورم نسبت اتحادی و توائی او دا چی پیر سنگ و مرید و مقصه لکا علماء لکی چی دا حضرت ابو بکر صدیق دا نبی علیہ السلام سر نسبت اتحادی نوی دا جبریل علیہ السلام چلوم بیر آگے و ملاقات شو وی دا غا نسبت انعکاسی ری او چلوم زور ورک والا نوی دا غا نسبت القائی شو او چه دویم زور ورکی وی داغا نسبت اصلاحی شو او چه سلورم زور ورکی نو داغا نسبت اتحادی شو اتحاد بالملکیت و داغا دا زورون ادریز الور کل او بیو تدا آیتو نوی اقرأ بسم ربک اللذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ و ربک لکرم اللذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم او لارت جبریل علیہ السلام پا نبی علیہ السلام تبر آلہ دکا دریز علیہ والا زور ورکا
د خپل بشریت نه ملکیت ته انتقال راغې هغه وصف ته د جبرئیل علیه السلام ملاقات ځان لواله او د دنیا فرشته نو طبعی خوف په پیغمبر راځي فلما ذهب عن ابراهيم الروح قران شریف کې الله فرمای او فرشته چې راځي لوط علیه السلام عذاب لابراهيم علیه السلام ولسخه لال کا هغه ګوته نو لویاره فخاف في نفسه خيفة سنگر موسى يا موسى عليه السلام من چيرا دا مار نران دا تبعي خوف په انسان رازي نو کور تلع نو بي بي خديجي رضي الله تعالى عنها توي وي زملوني زملوني پا ما صدر واچه تبا پيران خير اغا قصه در تنكو دا جبريل عليه السلام خبره مي اقلا جلون بي وحي اقرأ باسم ربك الذي جبريل عليه السلام رانا دريك على پس نبی علیہ السلام فرمائی وی دی دریو کالو کی وحی بندوا وی زبت لم کلا وی داس شوق وحی تے شوقو چی بیا بکر فرشت رازی وی داس بطنگ شم چی ماوی دا دی غر نزان را رغلوم نوی جبریل علیہ السلام برا لعواد را که یا محمد اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم انکا رسول اللہ رسول اللہ حقا تدہ خدای رشتون پیغمبر ایک ورے و انا جبریل اوز جبریل بیا چی بکن وجود با میں سام شو بیا با میں ویچی خود تنگ بشم میزان دا غر نرا غلوم بیا با اواد راکا اے فلان کیا تگو لے دا خدای رسول اوز جبریل دی سرم میں تسلیو شو نو درے کالا پس بیا وی روانم پلارا نو جبریل علیہ السلام میولید او مکہ چی غار حرا کرا غلیو جالس علا کرسی بین السماء والارض پا کرسی ناس و رزمکی و داسمان پا میسکی نو فرعبت منہو تیو یرید بیاو یرید نو کورت العالم نو بی بی تیوی زمیلونی پا ما سا دروا چوی زانی بیا تبا پی بیار آلا نو جبریل علیہ السلام دروازی لرو رسید نوازی ورکی یا ایوها المدسر قوم اے سادر اغسطن کی از اس پاس پاس خوب او ناستا اس دی وقت کستا ختم ش استراحت لبکے اس بکے دعوت اللہ خلق اللہ دعوت ورک قم پاسا و اخلق اویر و زمان دا عذابنا او زمان تکبیر و ربک فکبر زمان لوی خلق تبایان کا دا آیتنا نازل ش و سیابک فطوحر و رجز فحجر دا دیکھ بیا ورقی ابن نوفل نم بی بی خدیجی بوتا لیلی چو علی و طویلی ورقی ابن نوفل پی جندل لیلی علی اغلا پخوانو کتابون و ملاو چو علی وی هذا الناموس اللذی نزل اللہ علی موسیٰ وی دا تاتا چی کمس کس راقی پا غار حراکی دا اغا فرشتا و جی پا موسیٰ علیہ السلام با نازلی دل نو جبریل علیہ السلام یو کار خو وحی رولل لی دے مین ڈیوٹی دا دا اللہ را طرف نو وحی رولی نبی علیہ السلام لا خو لیکن پخپل اخوا خنرازی یو ذل دیر مو دا پس راغی نبی علیہ السلام تا نو علیہ السلام و تویت تقریت لیت فالی ویو ما نتنزلو الا بی امر ربک وی دا خلی دا حکم نرب سرگ من دا غن شکولی چه اللوی زن و ذر عظم او چه اللو ایک حکم نیکلی بی دا خلی دا حکم نمون نشورات دی او دا خلی نچه بی وحی راغشتلا نو آقا بسی گوا پخپل جبریل علیہ السلام وی بخاری شریف کی حدیث دی ویچ که کالا اللہ دی یو صورت یا دو صورتونو دی نازل اولو ارادو کی نو آسمان کی زلدل را شیخ حضرت السماع رجفتن شدیدت اجلقی فصعق من فی السماوات نو آسمانونو کی جسم را فرشتی دی بے ہوش پریوزی دی سجدے پا حالت کی ویٹولو نو مخ کی دی سر روچت کم نو چه کم صورت اللہ را کی اراتا ووری نو دی تالا رورو او ایتی سنگا اوری دا اللہ آواز وی که سلسلتن علی صفوان لکه زنزیر چه سلی پا تیگران کانگی او چه حضور پاک لبه وحی رول سحال بیو صحابه و بداس محسوسولا که دوی النحل لکه مچه چه بنگیگی داس به محسوسولا او نبی علیہ السلام بداس محسوسولا که سلسلت الجرس لکه جرس چه تنگیگی او دم رزور به حضور پاک لورک ورکو جسترگی بیو پرسی دی رنگ به سر شو او غط ساگان بے غشتلے او پسخ جمع کے با دا نبی علیہ السلام دا تندی مبارک نخولیت للی ان جبینہو لیتفسد عرقا نو دا جبریل علیہ السلام یو ڈیوٹی خونداش گورا دا خیر فرشتہ دا بیازا منگا او مصر ریر زیادت مینہ دا یو دل جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلام نراغی او فکر مندو فرشتو غم نرازی
خو فکر الله چې انسان په شکل کی نو بیا انسان لبان غم مرضی او خوشحالی مرضی نو بیا غ شکل د غم جوړول شي فکر مند او غم جنو. نبی علیہ السلام او جبرئیل ولی غم جنے وی ما تعالی نن دوزخونو خول چې لار شه دوزخونو ګور نو ما په دوزخونو کې چکر یواله وی سنگ او دوزخونا وی دوزخ او تبقیری او منزله لکه زمون دا جمعه دو منزله دی مثلا او منزله دی وی دا اللہ رسولا وی دی که سوک سوک پراتی دی وی دا اللہ رسولا طولو نلان دی طبقه که با منافقینی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار لان دی طبقه او ما طبقه که او پشپگه ما طبقه که اغا خلق پراتی دی چه خدای نمانی منافقین گر آغی نملاندیش خدای نمانی دا دهریان خلقیان او پور پسی پا پینزم طبقه که مشرکان پراتی دی چه اللہ سر شرک کئی او پسلورم طبقه که مجوسیان پا مشرکانو که خاص دل دا اور عبادت کی اپراتی دی او پا دریم طبقه که با یهودیان پراتی او پا دویم طبقه که با عیسائیان پراتی دا طولونا نانده منافقین دا غینا پورتا بیا پشپگمه که دا خدای نمانی دا خدای وجود نمانی او دا غینا برا بیا پا پینزمه که مشرکان او دا غینا برا پسلورمه که مجوسیان او دا غینا برا پا دریمه که یهودیان او دا غینا برا پا دویمه که عیسائیان دا با پا که پراتی او ای پلومبه که سوکو نو جبریل علیه السلام غگو نکن چپ شو که دا شپک طبقیه بیان کرده و دا لومبه غگی اونکو او فکر منده وی وای جبریل پا دی لومبه کی بسوکی نو چپو بیا بیا دی تپوس کی ما پوی که پا لومبه کی بسوکی وی پا لومبه کی بستا دا امت نافرمان فاسقان پراتی دمرا خپو جبریل علیه السلام بس نبی کریم سمچه دا وره دسترگو کی اخکرالی کوٹی تننو صرف منزل براوته ده چی منز بیو که فوراً با بیا کوٹی تنن و زن پسی به دروازه بند دکلا بیا با فرض منزل راغی بیا با کوٹی تنن و دروازه به بند دکلا او دیر جات غم جن فکر منو صحابه پی پویشو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ صحابه تاوی چی نبی علیہ السلام سی چل شوید بی بیارو نه تپوس کی سی چل شوید من نیو خبر خودان پسی دروازه بند ساتی و کوٹا که دن نیسوک نپرید ورغ دروازه هوانو دا اللہ رسول از ابو بکریم السلام علیکم جواب ورنکو ورکڑی بی خود بنی ورد بیا بی السلام علیکم انا ابو بکریم بیا جواب ورنک سلام بیا جواب خامخا کلی خو پا زورا نچه دیو ورن دریز علیہ السلام واچه و نبی علیہ السلام اجازت ورنک دیو آن پس راغی ومرتبی عمر سپو ویز خودی پریشان ہے سوکو ورگا زوردم عمر آواز لک تیزو اغم وی دا اللہ رسول السلام علیکم زو عمریم اڑو اجازت ورنک دوباره آوازو که زو عمریم بی اجازت ورنک دری باره بیا آوازو که زو عمریم بی اجازت ورنک واپس شو چی واپس شو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ یوزل نبی علیہ السلام وی دی داسی دی لکا زمان دا اہل بیتو پشاندی وی سلمانا ستام نبی علیہ السلام دیر سیپت کرده دی تورش نبی علیہ السلام بان اجازتو غوالا که دروازه در تکولو که چند سشوه دی چا نخپا دی چا پریشانه کرده دی چا دلمن کرده دی چا نخپا دی نبی علیہ السلام که امت نخپا شی امت بغرک شی سو چل شوه دی سلمان فارسی ورق درید الاغم سلام واچه اجازتو آدم جا سب جواب ورنو حضرت علی سیب تیوی تو ویدو خوم یار اگم نشم ورتے ورق ازا چل جوڑو علی سیب لال بی بی فاطمه تیوی فاطمه تو ورش نبی علیہ السلام نجازت و غوارا طور صحابه پریشان ری دا کور خواندان پریشان بی بیان پریشان چی سجل شوی ری چاواتا بدرد ویلی دی چاستا غصبور ویلی دا چانا خپا دی سو پریشانی دا بی بی فاطمه ورن دا کور پا دروازه ورن دروازه والا دا فاطمه نو حضور پاکو تا دروازه کولا وقلا اغی سر ری رضیات تمینو محبت و سر ری رضیات چی ورنن آواتا نبی علیہ السلام فوراً بیا پا او چه سمرستا مرگری ٹول بی بیان پریشانا چا دا تب تکلیف رسولی دی چا کنزل کری دی چا سا دمکی در کری دا سمسال دا وینا فاطمی دا سنن
خمات جبریل علیہ السلام راغ علی رات ہوئے کہ دا جہنم او تبقی دی لاند کے منافقان تاغین برکی دا حریان چه خدای نمانی اغین برک مشرکان اغین برک دا مشرکان و خاص قسم مجوسیان اغین برک یهود اغین برک عیسایان او بیا جبریل چپ شو غم جنو می اغی اول که سوکتی وستا دا امت فاسقان گنانگاران دا ما امت با جهنم تزی پدی جارم خدای که بر تب قم دا خوبیان دوزخ دی پدی جارم خدای تا خوب نرازی ڈوڑے تا میں شوق نکی گی او بس کلی نشم چا سارا خبر خوان نرا کئی دا امت تا پارا فکر مندیم ایرونو رشتیا ہوا ہے سمرا فکر مندی حضور پاک دا امت تا پا منگ سوکڑا منگ دا نبی علیہ السلام زل خوشحال نکل منگ دا پارا فکر مند لیکن منگ دا علیہ السلام زل خوشحال نکل دا غزل پا دے خوشحالی گی چی منگ دا پیغمبر علیہ السلام تابیداری ہوگی دا غزا سنت ویتے باوکو منگلو علا سیری سیری کن من خپک پا گنے علا خپکی گی من گناہ کن زمان دی دا گناہونو نتوبین توبہ و باسیخا نستغفر اللہ و نتوبو الی زمان دی دا گناہونو نتوبین بیا با نکن توبہ و باسیخ پلکی من سونا گناہ کن دا پیغمبر علیہ السلام من گرو احترامو نکن دا غز شکل من خزان لخوخ نکن داغ جامع منگزان لخوا خانکلا داغ کل عقیدہ منگزان لخوا خانکلا داغ کل عمل منگزان لخوا خانکلا منگزان انگریز پر تحذیب زان خخ خگانو دا انگریز شکل ہم خوخ دے دا انگریز جامع منگزان لخوا خکڑے انگریز پر فحاشی خوش آلی گی نمونگ فحاشی کو بدعملی کو نوالی دی پسی بارمان کو خو قبر کے اللہ دیم دا غیر مان نو سر دی پسی بارمان کو خدا قیامت برد اللہ دیم دا غیر مان نو ساد دی رب دا بای مسلمانانو دی رب دا بای که دا قیامت پرد من زان تا مسلمانان وایو دا حضور پاک اومد او پرشتیم دا مطونی سوی لر شروکی گا خوادا دا نبی علیہ السلام دی حوزی کوثر تا چنیز دی نش لر شروک شا دی جنڈی لان دی بتا سنگ مانو درے گی دا بڑی رب دی خدای دیم دا دا غیر سوائے نو ساد دا بڑی را زیادہ بڑی نو عائشی دیر زیاد فکر منی دا دمو مت با گناہ خدا چانکی دا با دوزخ کی پروتی فاطمی رضی اللہ عنہ آتا نو فورا جبریل علیہ السلام دا قرآن شریف وحی رو وَلَصَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى اے محبوبہ مخفہ کے گا تا چی ستق والے خدے بیدل در کی تا چی ستق والے دا بدر کی نو دا غی طریقہ بیا نبی علیہ السلام فرمائے لیدا یہ دا گنانگار امت با دوزخت دی ام دا غلوم بے طبقہ کی با پروتی خدا نبی علیہ السلام پا سفارش بوتا خدے عذاب سائنے نبی علیہ السلام با اللہ تسجدہ کئی دا قیامت برد امتی چغی بوائی دا دنیا دا یویفتی برابر سجدہ نو اللہ بوی خدا ورشا چی دون گناہون اکڑی دا باسا آغا با پی جندلی کی گئے با باسی بیا با سفارش کی وی زو دامو باسا بیا با سفارش کی وی خدا دون گناہ اکڑی دامو باسا بیا با سفارش کی زکی دمرا نیکی اکڑی دامو باسا آخرہ کی یعنی سبا پیغمبر علیہ السلام سفارش کی اور سبا خدا اغی خلق العذاب مور کی گنانگارو لہ دوزخ پاک دی دا جامع چی خیرہ نشی دا من کل اگندو چی من گیوینزو دا من اوڑا باو پا سوباری پا خواب دی خزو پا سوباری ڈب ہو لہ اسے پا مشیل کیا چی او دا طالبان پا خپو پا لاسونو پا ڈب ڈب کئی اور سابون پا کیوا چھئی پا خواب او تا خود کمانے میں پٹین کے بے جامعی واچو لے سابون بے اسے ڈکر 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 ہوں اور اور بے بلاو درستی تا کہنا اس گرم ہو بو کی انزی خیو ڈا بھائی اس ریے کی پا گرم علی گوندی چے پاکشی پلی تا سوکنا گوندی نو دا گناہنگار با پا دوزخ کے ڈبائی دا گناہون باتی دا دوزخ پا اور انزی چے پاکشی علی با جنت تا دی نو مثلا دے او سڑی او کروڑ کالا عذاب دے یا زر کالا نو دا نبی علیہ السلام دا دعا پا برکت سفارش پا برکت با تخلی سم معاف کی لکہ اسم بادشاہ کالا کالا جیلی تا جیل معاف کی کنا چاہتا یوں میاش چاہتا دو میاش چاہتا یوں کال او دا اخترون پوجہ معاف کی دا غصے سب آغیر اللہ عذاب ورکی دا فسق پوجہ سب دا نبی علیہ السلام پا سفارش دوزخ نو بس
زمارون دین اندازو لگوے چی حضرت جبریل علیہ السلام زمون پشان کے سمرا رحم رحم والا دے. یو ذل حضرت عمر فاروق رضی مصنف دے ابن ابی شیبہ کے یو روایت تے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یہودیانو سر بکے ناستے دو او داغی کتاب بے اورے دو نو خوش آلے دبا لگل آغی پا کتاب کے با آغا خبری ویچے کم با قرآن کے وی داغی کتاب کے با آغا خبری ویچے کم با نبی علیہ السلام ویلے نو دے با خوش آلے و چیو گولا دا مونگ دا پیغمبر دا خبرو او دا قرآن شریف داری یہودیانم تصدیق کئی داغی کتابو نیم تصدیق کئی. الحمدللہ نو یو ذل حضرت عمر صاحب دا یہودو نتپوسو پی رشتی او آیا ہے زمان دا پیغمبر رشتون پیغمبر دیو کردی اغیوی او بالکل رشتون پیغمبر قرآن شریف کے اللہ فرمائی یعرفونہم کما یعرفون ابناہم سنکی و تخبل زامن معلوم دی دقا سے و تا پیغمبر علیہ السلام معلوم دا عبداللہ ابن سلام نے چاہتا پوسو کو وی قرآن شریف کے اللہ ہوئی چھے دی تخ پیغمبر علیہ السلام دا سے معلوم دی چھے دا خدای پیغمبر لگا خپل بچی دا تک تا وی منگ خپلو بچو کم شخشتا سپتا لگی خدم چھتا زمون نا پٹ چاہتا غلطی نہیں کرے ایک شخشتا او پا حضور پاک کم دا شکم نشت منگ تا پتا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به قران شریف کے اللہ وے اگر پیغمبر جی دی خپے جند چ دا اخر زمانے پیغمبر دے رشتوں نے دے چراغ نو کفر اے پیو وکاں یستفتحون من قبل علی الذین کفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به نو بیا پیمان والے نہ راوڑے یارا وہ یو خبر انا وی چه ارکل دی پی جنه چه دا خدای رشتون پیغمبر دی نو بیا پی ایمان ولی نراوڑه آو تا سوی ایهودیان یه روی چه دا کما وحی دل روڑی کنا نو دا ولی او فرشتر روڑی چه دا غلوم جبریل دی او زمونگو دا غد دشمنی دا وی سه دشمنی دا وی طول عمر چه مون غرق کریو دی جبریل علیہ السلام غرق کریو جبریل علیہ السلام باندې خدای دا عذاب دا پارم ډیر عذابونه قومونه له خدای په دور کړی دا طاقتم د لوط علیہ السلام غون کلو تا یو کلی نو غون کلی دی هغه ته وزر علم کو چته کو او ولا وړي راو غردو دومره طاقتم خدای ورکړي په بعد قومونه به یو چغه والا او چې چغه به والا نو هلاک بشو دا سی طاقتم خدای پاک ورکړي نو يهوديان وي چې دا خو زمونږ دشمن دی دشمن عمر صاحب وته سوی عجیبه خبره یې ورته وکړه وی دا خو منه چې د خدای فرشته وی دوست هم پکې کم دی وی میکائیل علیه السلام هم دوست دی وی ولې وی ګوره بارانونه راباندې کوي هواګانې راباندې چلی نو دوی خو عذابونه لاندلی د سره هم نه لګي وی دا تپوس درنه کوم چې د دوی مقام کم ځای دی عمر صاحب ورته وی وی مقام وی جبریل د الله د عرش نه ښي طرف ته دی او میکائیل ګس طرف ته دی او دا دوالم دی یو بل دشمنان دی یو مون سره ښه کوي بل بد کوي عمر صاحب ورته وی ای ظالمانو چې د خدای غاړې ته یو دواړه ولاړ دی یو غاړې ته بل بلې غاړې ته نو دا به د خدای په حکم چلیږي که د خدای د حکم خلاف بکړي او بیا دواړه یو یو خوا دی بل بل خوا نو دواړه یو بل سره څنګه مخالفت او دشمنی وای دا خو د خدای په حکم نازلیږي خو یو د خدای د غضب دپاره مقرر کړی دی چې څوک د الله نافرمانی کې دی ورپسې لیږي او بل خدای باد و باران باندې مقرر کړی دی باد و باران کې کله خیری کله پکې شر نو او حضرت عمر صاحب ورته څه وایي هغه ورته یو خبره وکړه من کان عدو لجبریل وی کسوک دا جبریل دشمنانی نو وی بی زی دشمن نیم قرآن دا نازل کرده ده قرآن دا مسلمان رحمت ته استاز ور کتابونو تصدیق کئی زخو جبریل منم تیرا روان شو تیرا روان شو چه کم الفاظ عمر اغوی تبیلیو عمر چه نبی علیہ السلام لسنگ رو رسید نو حضور پاک تا جبریل علیہ السلام را ری او آیاتی ولی رو
من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك. سوكي ده جبريل دشمني ملدش زان بانير چكونه لگه جبريل خو ده قرآن نازل کرده خو بإذن ربك استا ده خده پا إذن ده خو بغير ده خده ده إذن نشرد مصدقا لما بينه ده وهدى ورحمة للمؤمنين. چه سو عمر اغوی تاویلیو اقس جبریل علیہ السلام آیت راولو او نبی علیہ السلام تا پیش کر نبی علیہ السلام اغا آیت عمر تا پیش کر ویدا اللہ رسول دقا خوصمان یهودیان تا دا خبر اولا من کان عدو للہ و ملائکته و رسوله و جبریل و میکال چه سوک دا خدای دشمنی کئی دا جبریل دشمنی دا خدای دشمنی دا دا خدای دا فرشتو دشمنی دا دا خدای دا رسولانو دشمنی دا دا خدای دا فرشت ملیک دا میکائیل دشمنی دا فإن الله عدو خدای وی دا دی خلقو سر دا ما دشمنی دا دونا پی اللہ پا دی تکی خپش دا پا فرشتو که باران خو کئی خود خدای پا حکم کئی کل باران دا خیر کئی میکائیل علیہ السلام کل دا شر جبریل علیہ السلام وحی روڑی او چی چانا غلطی شوی او چی سور کا سزا او دا خدای دا حکم نافرمانیم نشی کور یو دل نبی علیہ السلام در آغی یو ینے والا رو شیشا یو تا شیشا و پا غیر دا مچ دا گولو پشانتی او نرے داغو جبریل علیہ السلام حضور پاک تا وی وی دا اللہ رسول دا داغ پیجنے وی نا جبریل خونا پیجن سو شیدی خو یو کشا دا پک داغو و تا وی وی دا داغ چی دی دا دا مچ دا غل امرا دا دی شیشه که پا دی میان اوز غط شیشه که چی را کوتی غن دا سی غط بودی وغی که را کوتی غن دی داغی اخو دیر معمولی شیشو کن وی دی تا مزید وی وی جبریل مزید سا شیره دا پوتینه داغ دا مزید دی وی مزید سا شیره وی دا چې کله خدای پیدا کړ وی ماته الله وی چې دا ورشه جبرئیل په دې کې چکر یو لگاوا او د دې اول او اخر معلوم کا یو روایت کې زر کال دی بلکې او یا زر دی وی او یا زر کال می په کې چکر یو لگول کله یو او جبرئیل غوند تیز رفتار او یا زر کال می په کې چکر یو لگول یو خو بل خو خود دې مزید د دې پوتینی داغ انتها ته نه رسیدې کوم دا می اخیر پوری سر تاو نرسیدم چی دا با کم دی اخلاصی گی نو چی دا پوٹے داغ دمر لوی دے نو ٹول جنت بس ہونائی او گو رہ دا غنڈ ششد جنت مثال دا پوٹے داغ دا مزید نو جبریل دی مزید کی دیسا وی دا اغا زید چی اللہ با دخپل و بندگان و سر پا جنت کی پکی ملاقات کئی دا اغا زید جنتون چی خدای پیدا کل وی جبریل اور شد جنتون او گو رہ نو چی ورغی او واپس راغی وی سنگو وی اللہ دیر خشتو دیر مزیدار وی سوک باوردن نشی اللہ کا چام واوریدل اس سوک با بار پاتی نشی و دیکی بداخلی گی زکار قسم خوشحالی پکی دی نو بیا دا جنت نے گیر چا پیر دا عبادات توکلل جہاد روجا منز زکاة نیکے وی دا توس ورشاو گورا چه بیا ورغی وی اللہ ری سیزون سخت گیر چا پیر حتو چو یا ریگم چه سوک بابا گیر وردن ننشی لار دا شپول شوا لار سخت شوا دا منزون شوا دا روجو دا عبادتون شوا بیا و تاوی دا ورشا دوزخ گورا چه دوزخونه پیدا کرن واپس راغی وی سنگو وی اللہ دمر عذابون و خابینون دی پکے چه سوک ووری نزده با موتا نشی تم رس خاشه ده نو بیت الاخوائشات نفسانی و دا گناهون گیر چا پیر اتاو کرن زنا و غلا و دا نور گناهون غیبت چه سلیل اخوان ورکه او دا وی دا ورش اوست کنه او اللہ وی گیر چا پیر جره خشتخ کلی خولی سیدون ظاهر که جازیب سیدون دی اری تاو کلی دی یاریگم چه سوک بمبار پاتی نشی طولو بکی ورد آخری شی لیلۃ القدر پر رمضان کے چکا مشپرہ جبریل علیہ السلام نازلی گی حسن نازلی گی تنزل الملائکت والروح فی عبید رب بین کل عمر السلام عیسیٰ علیہ السلام سر بگر دے دا وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ او چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بفکر من شو نفورا جبریل علیہ السلام را جنگ بدر کے
پینزو سو فرشتو کمانڈر ان چیف دیو مشر او دا پینزو سو میکائیل علیہ السلام او نبی علیہ السلام سر اخی طرف تا جبریل و گس طرف تا میکائیل علیہ السلام جنگ احد کے یو خواوتر جبریل دی بلخوا میکائیل باقی دا او یو صحابی وی پا یو اس باندے میں یو سالیو لی زیال پٹکے اوالیو وی ما یو کافر پس منده والا پا بدر کی خوی زما در سیدون مخ کی اگر بل سلی پا چوکو وو پا تو رو وو او ما نمخ کی پریوت مرشو نبی علیہ السلامی دا جبریلو پا خیزوم اس بانده سورو او حد کی نبی علیہ السلام سرا جبریلو میکائیلو خواکی وسلو او چکل دا غزو خندق نفارق شو نبی علیہ السلام نو جبریل علیہ السلام دے انصار پا شکل کے والا راج وید اللہ رسول تا خوزغرا اغردولا من خلا سامان جنگ ندی کس کلے وی ولی وی لال شبنو قرائز یہودیانو تا صحابو سر با یوزے گر دے دل صحابی وی من سر پلار پا اس یوزے روانو وی دا جبریل علیہ السلام دا اس دولی ماسو سولے گرد با سرطا کلا با دا انسان پا شکل لاغ پیغمبر علیہ السلام لا حدیث جبریل ورطوی پا مشکات کشتا او پا بخاری شریف کی مسلم شریف کی مشتا یو دل دل انسان پا شکل داغی او زان ندا سی جوڑ کرو لکا چه مسافری او با سرم لکا تک تور سر ویخت چاپی جندم نا او نبی علیہ السلام تے کنڈے ماں تے کرلے او دا نبی علیہ السلام نے دا ایمان او دا اسلام او دا احسان او دا قیامت تا پوسن او کرلے با دا وقت پیغمبر علیہ السلام او نا پی جندہ کل انسان پا شکل کیوں او عموماً با دا حضرت دحیہ قلبی پا شکل کی راتا دحیہ قلبی رضی اللہ عنہ پا صحابو کریر خکولیو دوم را خکولیو چی پا مخ بے روبان دا چاو دوم را خشی سوک را باندے چی تاشقان نشی خذی عموماً دوم را خشتاو دا آغا پا شکل بناتا یو دل نبی علیہ السلام سر ناس تو پاسے دا نو عائشی صدیقی نے تپو سکو وی دا سالی سوکو وی سیب دی حیاء کلبیو کنا حضور پاک مسکیش چی باروات وی اس جبریل لاغلی و دادا خبری را سنو پا دا غورت پا بل شکل لاغلی دی ایمان او دی اسلام تپو سنے وکل احسان او دا قیامت چی باروات نبی علیہ السلام وی دا سالی واپس کے ورشے وی گو رہے خلکو منڈے والی وی سو خوشتنا وی دا جبریلو مانے دی ایمان او دی اسلام او دی احسان او دی قیامت دا نخو تپوسو نکول تاسو تے او روانا کول تاسو پویولے دی حضور پاک دا وفات پا وقیم بی بی عائشہ وی دیر آلے ملک الموت و سرم سلام واچو ویدہ اللہ رسول ملک الموت راغلی سلام چے وعلیکم السلام اجازت وانی وی اجازت دیو تی داخل شو ملک الموت ویدہ اللہ رسول زخو اللہ را لے گلے تال اختیار در کئی دنیا کے دی جون فوقت که اخیرت نو نبی علیہ السلام جبریل علیہ السلام تاو قتل حضور پاکوی زمان دو وزیران پزمکا کی دی دو پاسمان کے پزمکا کی میں دو وزیران حضرت ابو بکر و حضرت عمر دی رضی اللہ عنہم او دا اسمان دو وزیران دا یو حضرت جبریل دے او یو حضرت میکائیل دے علیہ السلام ناغت ادا سے دا مشوری پتو گو قتل چی جبریل سنگو کم او توی تعلق و خدای پاک اختیار در کدا اللہ رسولا و ان اللہ یتشوق و الالقائی خدای استا ملاقات تشوق کے دے اس دیکھو خاخ پلا وی خا امزل امریک سیوتی سیب خصائی سے کبرا کی او حدیث تکے وی بس دنن نپس بز دا وحی پا حیثیت دا وحی دا رولو پا حیثیت دنیا تنور نرازم بس بعد ما خیلی رات اشق و رازی لیلت القدر کے تنزل الملائکت والروح فیہا بیدن رب من کل امر سلام یا حتی مطلع الفجر خدا وحی پر اولو پر حیث باس دم آخیری زل دے بس او اے عجیب خبر اللہ اوہو جکل علیہ السلام وفات شکا نا نو حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ جلل نو پا جلا کی او ٹکے ہوئے گورا دونا دا جبریل او دا نبی علیہ السلام اگر تعلق دے وی الہ جبریل ننعا وی بابا می وفات شو جبریل لباس داغ دا مرگ خبر ورکن استا مرگ ری را دا داغا غنیز دیکن نو فرشتی خوڑی ری دا خدای پا دولی فرشتی دا گناہ نا پاکی دی او دا اللہ پا حکم کارو نا کئی او دا خدای دا حکم نا رب دستر کی خلاف نشی کولی
او خله هر چا خپل خپل ډیوټي ورکړی دا خو پټولو فرشتو کې د لوی درجه فرشتہ دا حضرت جبرئیل علیه السلام او په مسلمان خصوصی رحم دی ښا خصوصی کرم او خصوصی رحم او ټول فرشتي الله د خیر لپاره نازل کړی دي ولیکن چې یو اندام خوښ شي او کینسر شي بیا به پرې کېږي بیا پرې کولو کې پیدا ده بیا خلک ډاکټر له پیسم ورکي د ډاکټر خوشامندم کې چې د الله سره نه پرې کا او چې تی پرې کې نو د ډاکټر خو صفاتونه هم کوي انا کې لاسې تی پرې کا ولی هغه ته پته چې د ډاکټر صفات کوم پیس ورکوم دی چې یو لاس خو پرې شو خو نور وجود به مې بچ شي دغه رنګه کم خلق چې ګنده شو کافران شو جبرئیل علیه السلام په سبب الله عذاب ورکړي دا کینسر والا دی دا الله کار د حکمت زمونږ د دین ټوله قرآن جبرئیل علیه السلام راوړی دی ټول قرآن جبرئیل علیه السلام راوړی دی او د احادیثو کې هم لویه حصا زمونږ د دین د جبرئیل علیه السلام ده نو دا لویه خبره ده کنه الله تعالی زمونږ په دین باندې عمل نصیب کړي او الله تعالی دې په قران او په حدیث زموږ عمل نصیب کړي او دغه فرشته چې الله را لېږي خدای پاک زموږ د خیر ذرایع جوړ کړي کرام الکاتبین چې لیکي خدای زموږ نیکی ردی په لاسونو باندې ولیکي لیکي او زموږ ګناهونه خدایا په دې لیکلي مې موږ توبه او صورت معاف کړي پروردګاره کم فرشته چې بوریز او بارانونو کوي خدایا د هغې فرشتو په زیر موږ ته خیر راورسوي او داغ فرشته چې د عذابونو باندې مسلط دي خدای داغ فرشتو د شرونو د عذابونو نه په امن کې وساتي کومې فرشته چې د مور په ګیره کې په اولاد مقرر دي خدای پاک فرشتو زموږ زنانو له نیکان صالحان زامن ورکي او خدای کومې فرشته چې د دنیا په نظام مقرر دي نو خدای داغ نظام نه موږ ته خیر رسول کما وحی کې راوړي د خدای زموږ په عمل نصیب کړي خدای د شر او د فتنو د عذابونو نه محفوظ وساتي او چاته مشکلات دی الله دې په خیر او په خوشاله بدل کړي څوک پریشانو کې خدای هغه په خیر بدل کړي ولې فرشتي دې زړه تم ناشتي دي نیکي وته ورچي بلکې شیطان دې وته ګناه چي کومې فرشتي چې زړه تم ناشتي دي خدای هغه په نیکو په ګناهونو داغوی نیکي غالب کړي زموږ زړه ستا په لاس کې دي نیکو ته مایل کړي او د شر او د فتنو عذابونو نه په امن کې وساتي بای دوستان مریضان دې دعا کړي چې الله شفا ورکړي حاجتونه خدای حاجتونه پوره کړي باید دوستانو دعاګانې غوښتي دي خدای دعاګانې قبول کړي اخر وخت کې په خولې دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله اور جوړ دی اوس اور نه دی لکه انسان د خاورې نه جوړ دی نو په خاورې عذاب په خټه سړی وي نو خوږیږي که نه خوږیږي خیر اور نه جوړ دی په اور عذاب شکل یې اوس خو دا اور نه دی یو انسان وایي چې زه به خیرات کوم اخران په جومات کې لګولی شي بالکل جومات کې هم لګولی شي او علماء ته کنزل کول دا ډېر سخت ګناه ده او سخت جرم دی مه کوې ښه شایان انیس او خزیمه څه معنی ده شایان خو شایان نشان دا خو پارسی لفظ دی خیال دی یو حال ته وایي او دا خو دغه نه دی او انیس